أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمدلله منګه د امت مسلمه افراد یو او په امت مسلمه باندې د ټولو نه غټ احسان د الله دی ورپسې د رسول الله دی ورپسې د صحابه دی د الله غټ احسان د هر څلوېښتو کال نه پس سړي نه چې تپوس کوي هلکه د چا د سره ډېر ښه کړي نو هغه یاره الله را سره ډېر ښه کړي او د ټول نه غټ ښه دا دی چې الله را باندې پردې اچولی دي او هر انسان د خپل عمل نه په خپله خبر دی او الله ته خبر دی رسول الله ته نه دی خبر کل نفس هر یو نفس چې دی هغه په بما کسبت چې څه کوي په هغې باندې هغه په خپله ګواه دی او ولو القا معاذیره اگر چې بانې شانې کوي چې ما دا کار نه کړی خو پړه کوي چې کړی خو مې دی خو ما کړی دی او زه ته خبر یم او الله ته خبر دی او الله ته خبر دی خو چاته نه وایي چې په ما پردې پرتې دي د الله د ټولو نه غټ ښه زموږ سره دا چې د پیدایش نه پسې موږ دپاره کتاب را لېږلی او لارې راته ښولې وه پیدایش کې راله درې لرنینګ ټولز د زده کولو اندامونه را کړي وجعل لکم السمع والابصار والافئده هر انسان ته د لرنینګ دپاره د زده کولو دپاره قوت سماعت یې د اورېدو طاقت ورکړو او بیا د لیدو طاقت ورکړو د اورېدو په طاقت باندې لیکچر واوري د لیدو په طاقت باندې پریکټیکل وکړي وجعل لکم السمع والابصار والافئده بیا دغه کوریلیټ کړي دغه ریزلټس او د هغې نه د کامیابۍ فارمولې معلومې کړي او په دنیا کې هم کامیاب شي او په آخرت کې هم کامیاب شي خو الله یوازې په دې صبر ونه کو زما ستا دپاره کتاب هم راولېږو چا سره چې هر څه یي هغه درته رالیږلی شي چا سره چې هېڅ نه یې به څه راولېږي ډاروین ما تا ته وایي چې ته د چینجي نه پیدا شوی چینجی رسه نه پیدا شو او هغه د نشته کېدل هغه څوک کولی شي چې په خپله شته او خپله شته باندې صرف الله دی دې وجې نه الله موږ ته دا ویلي چې د دنیا ټول قیمتي څیزونه صرف د الله سره دي هر هغه شی چې هغه پازیټیو دی په ترقۍ کې سړي له کار ورکوي که قوت دی که هغه انصاف دی که هغه صداقت دی هغه د الله سره دی دې وجې نه د هغې لپاره یوه جمله ده الحمدلله ټول پازیټیو څیزونه د الله سره دي او بیا دغه الله چې دی د ټول نیګیټیو څیزونو نه پاک دی یعنې هر قسم له کمزوري چې هغه بې انصافي ده که هغه ظلم دی که هغه د بل جایداد په ځان پسې لیکل دي که هغه دروغ ویل دی په الله کې نشته دې ته وایي سبحان الله دې وجې نه قرآن کې دوه صورتونه یو بل پسې مسلسل دي یو طرف ته صورت کهف دی بل طرف ته صورت بنی اسرائیل دی بنی اسرائیل کې وایي سبحان الذي اسرا بعبده ټول کمزورونه پاک دی مطلب چې نیګیټیو ټول څیزونه به ترې نیګیټ کې او پازیټیو ټول صفتونه باره کې نو صورت کهف کې وایي الحمدلله الذي انزل على عبده الکتاب هغه د غټ کار دا کړی دی چې چونکې هر څه ورسره حمد مینس آل پازیټیو تھنګس څومره پازیټیو اسپیکټس چې دي د هغې مالک هغه دی چونکې هغه مالک دی نو ما تاله ډېر شی څیزونه راکړل نو په ډېر شی څیزونو کې قیمتي شی څه کتاب و نو قرآن یې راولېږو د هغې قرآن د ایکسپلینیشن او د تفسیر دپاره ما تاته پیغمبر راولېږو عبد رسول الله او رسول الله یې داسې راولېږو چې هغه زموږ سره دومره ښه وکړل که نه چې تصور هم نشي کولی یو دا چې زموږ دپاره یې څومره محنت کاو نو هغه د لوکل خلقو ورته یعنې د مکې خلقو ورته افر وکړو زموږ بادشاه شه خزانه دله ډکو هون چنده والا ښکلې ښځه غواړي نه هغه دله درکو خو دا کار مه کوه هغه ویې نه
دا خلق به زه جنت ته بیام، زما سره د دې امت غم دی. نو بیا تاله موږ سزا درکو. وی سزا پرزیکیوشن. نو سزا یې وله څه ورکړه؟ شاه ابي طالب یو درې ته یې ولېږو د ابوطالب سره، 3 کاله یې پرې لوږې تندې تېرې کړې، خو هغه برداشت کړې. د لوږې تندو غټ مثال یې دا دی چې صحابي وایي زه ډېر وږی شوم، یو خوا بل خوا مې کتل، مکې ته یې را پرېښودونه، په دره کې هلته ناست وو، نه خوراک او نه څښاک و. ما یو سرمن ومونده، سرمن مې راواغسته، په اوبو کې مې نرمه کړه، په اور مې ګرمه کړه، بیا مې وخوړه. نو چې د صحابي دا حال و چې دا ماشومانو به څه حال و. 3 کاله یې زما ستا دپاره دغه محنت قبول کړو، چې واپس راغی جو خدای پاک په هیومن لیول باندې دغه سره سلوک کو. انسان یو ته ویلی شي چې یاره زما د پیغمبر سره چې څه کوئ هغه کوئ، فری هینډ دی تاسو ته. دی به حیثیت انسان دا هر څه برداشت کړي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم هر څه برداشت کړل. چې راووت نو ترې هم مړه شو او خدیجه به هم وفات شوه. عام الحزن یې ورته وایي. چې ډېر خفه شو نو لاړ شو طایف ته، او په طایف کې چې ورسره کومه ناروا وشوه نو حضرت عایشې به یې ته ویې په طایف کې زما سره ډېر زیاتی شوی و، خو دا ټول یې زما ستا دپاره کړي. ملایکه چې راله هغې ویې چې یاره د غرونه پرې راته کوم وینا که دې ښه نه شي، دا ثقفي قوم دی، خدای به پکې نور مخلوق پیدا کړي. او واقعي ډېر زبردست خلق پیدا شو. حجاج ابن یوسف او کوم کمانډر چې موږ ته رالیږلی و پاکستان ته او انډیا ته، او هغه دغه راغلی و محمد بن قاسم، همدغې قبیلې والا. رسول الله نظرونه ډېر احسانات یې وکړو. کله چې الله بره بوتو دغه ته معراج لا، نو په کار نه ده چې هلته څومره به خوشحاله شوي. موږ په امریکا کې خوشحالیږو ځکه چې امریکا د دنیا یو جنت موږ ته ښکاري، خو چې د امریکې ګرین کارډ سړي ته میلاویږي نو هره ناروا سره یې د هغې دپاره کوي. نو چې سړي ته د معراج ګرین کارډ میلاویږي نو مولانا روم په دې پوهېدو، وی رسول الله صلی الله علیه وسلم بر رفت و باز آمدی. حضرت بره لاړو، د الله په خوا کې و واپس راغی. من کو چېرې زه تلی وی نه بې آمدم، زه به چېرته واپس نوم راغلی. مولانا روم چونکې دې ته فکر رسی چې یو سړي ته ګرین کارډ د معراج میلاو شي او په اسمانونو کې مزې کوي، یا لیونی چې ځمکې ته بیا راځي، نو دا سړی دا کار کوي چې خود غرض وي. نو مولانا روم وایي مونږ خود غرض یو، مونږ خو خپل غرض کوو، مونږ ته خو امریکې ګرین کارډ پکار دی، مونږ د افغانستان په ځمکه څه کوو، مونږ په جاز پورې نښلو. خیر دی که د ټیر نه ښکته راړتو شو شهیدان به شو. دا کم شهیدان دي؟ دا شهید فی سبیل الامریکا، دا شهید فی سبیل الشیطان، دا شهید فی سبیل الرزق، فی سبیل الپیسا. نو دا مونږ کوو. خو رسول الله بره لاړ، واپس راغی. مولانا روم وایي که زه تلی وی زه به چېرته واپس نوم راغلی. وی واپس ولې راغی؟ وی چې زه امت جنت ته بیام. د دې نه بل غټ احساني. او بیا دا چې کله هلته ورسره مذاکره کېده چې الله ورته وی السلام علیک ایها النبی، پیغمبره نبی په تارې زما سلام. رسول الله ورته وی نه چې زما سره خو امت دی. السلام علینا وعلی عباد الله الصالحین. هغې پیغمبر موږ هلته هم نو هیر کړي. وی زما عباد الله الصالحین چې دي که نه زما امت، د هغې غم به کوې. نو په موږ څومره غټ احسان شو. بیا دلته ښکته راغی او بیا په مینه په ښکته چې معراج واپس راغی، د مکې هغه سختې بیا شروع شوې. او سختې دې حد ته ورسېدې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته هجرت وکړو. د مدینې د هجرت هغه سفر په هیومن لیول و، په سیکنډونو نه، د سیکنډونو نه په کم ټایم کې معراج له تلی و. خو چې ځکه چې کومې بسترې نه تلی و هغې نه چې واپس راغی لا ګرمه وه، او وایي چې د دروازه چې وه هغې لا چغا کوله ځکه چې الله ورته وخت ونیو. خو بیا د مدینې هجرت چې و هغه 200-300 میله سفر چې و په هیومن لیول باندې و. په هغې کې هغه چې څومره کړاوونه وو هغه وشو. خطره وه د مرګ، یو طرف ته غار ثور دی او بل طرف ته په لارې تلل دي، او بل طرف ته شاته د انعام په صورت کې د هغې سراقه را رسېدل دي. خو حضرت دا ټول برداشت کوي او مدینې ته رسي. او مدینې ته چې رسي دا ټول په هیومن لیول باندې رسي او دا ټوله سخته ماته ته برداشت کوي. خو هلته په ورتله سره لومبنی کار څه کوي؟ جومات جوړوي. ځکه چې امت ته د جومات پکار دی. مکناهم فی الارض اقاموا الصلاة، او اقامت الصلات کوي. او بیا په دغه کې مدینې ته چې کله شفت شي نو هلته هم د خپل کور د جوړېدو نه مخکې ما تعالی جومات جوړوي. دغې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټولې قربانۍ زما ستا دپاره ورکړي، او د الله د دې امت په زړه کې دغه یو ډېره مینه اچولې ده.
په امت د هغه دومره احسان دی چې وفات کېدو وایي نو فرمایي وی جبریل راغی چې ستاسو چې څنګه خوښی نو وی حضرت ورته وایي چې زما د امت پسې کېږي وی جبریل ورته وایي چې یاره ما ته خو پته نشته الله نه به تپوس وکړم نو لږ ساعت پس راغی وایي چې الله وایي چې د امت غم دې مه کوه دومره ورسره نو هغه بس بل الرفیق الاعلی چې دومره په تا میني چې هغه په حجة الوداع کې دعاګانې کوي چې زما ربه زما امت وبخې زما امت وبخې زما امت وبخې نو عرفات کې ورته اطلاع ملویږي چې بس ظالمان نه بخم ګورې پردی حق چې والی هغه نه بخم نو بیا یې مړه صبر نه کوي نو اشرف علي تانوي رحمت الله علیه لیکي وایي چې کله مزدلفې ته راغی که نه حج کې خلق لاول عرفات ته ځي بیا د شپې مزدلفې ته راځي مزدلفه کې هم نقل اړېږي وایي زما ربه چې ته زما د امت ظالمان نه بخې او هغې چا سره زیاتې کړی نو تا ته خو ډېر اسانه ده که نه مظلومانو له د جنت د نعمتونو نه نعمتونه ورکه کمپنسیشن یې وکړه خو زما دا امت وبخه وی رسول الله خوشحاله شو چې دعا مې دلته قبوله شوه هلته کې چې نه وه نو دلته څو پورې چې دا دعا قبوله شوې نه وه د هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې احساناتو په برکت زموږ په زړه کې ډېره زیاته مینه ده د دې وجې نه د جوارګر نه جوارګر او د شرابي نه شرابي سړي هم پړه کې د رسول الله مینه ده پخوا هغه شاعرانو په هغې شاعرانو کې یو شاعر میر تقي میرو یو به پکې هغه اسد الله غالب په دغه شاعرانو کې یو کس و چې هغه شرابي و او هغه شرابي شاعر چې دی د شرابو په نشه کې مست و خلقو ورته د نیکو نیکو خلقو نومونه واغستله په ټولو ته یې کنځل وکړل او هغې سړي ورته بیا د رسول الله نوم واغست او چې د رسول الله نوم یې واغست نو په ژړا شو چغې کړې وی ته څه کوئ زما د آخرت عذاب ختموئ د دې نه دا پته ولګېده چې د شرابیانو په زړه کې هم د رسول الله مینه ده د دې وجې نه په چا باندې دا تهمت لګول چې دی توهین رسالت کوي دا ډېر زیاتی دی د چا په نیت شک کول هغه شرابي شاعر هم دا نشي کولی ستا په دې ملک کې چې څومره لیډران دي ډېرې بېقوفه خبرې کوي خو که فرض که د هغو نه د خولې نه دې څه خبره وخیږي چې ته وایې چې یاره دې نه توهین رسالت وي راځي ته وایې چې سوال نه پیدا کېږي چې دې توهین رسالت وکړي توهین رسالت خو شرابي هم نشو کولی توهین رسالت چې چا کړی دی هغه اسیه ده هغه خو تا لیږلې ده په تمامه دنیا کې په فخر کې وایي موږ اسیه رها کړه د دې وجې نه سړی خفه شي چې د الله رسول په تا دومره مین دی او هغه ستا دپاره دومره کوي او ته د هغې په یو سړي بدګماني کې چې د توهین رسالت کوي وایي نه دی به پوه شوی نه د پښتنو په معاشره کې پلار اکثر خپل زوی ته وایي په زنا شویه او په خپل سي ته وایي یاره د زنا پیدا نه که دغې د پښتون ته ووایي چې ته چې دا خبره کوې که سړی د سره سیریس شي سنجیده شي چې ګواهان راوله چې ستا د اعتبار سره چا بدکاري کړې وه چې ته دې خپل زوی ته په زنا پیدا وای خو چونکې هغه پښتون غریب په دې نه پوهېږي نو د دې وجې نه هغه دغه مطلب نه دی دا تا چې ترې واغست دا خو د هغه د خولې نه صرف الفاظ دي چې وختل نو په هر چا باندې نیک ګمان کول به ډېر ښه په ځای د دې نه چې ته ایلاغه چې خپله دښمني دي ورسره او سړی را ایثار کې وایي دې سړي خو دغه کړی دی د دې سړي څه چل کړی دی د توهین رسالت کړی دی چا چې کړی وه په هغه ثابته شوې وه هغه ستا د ملک چیف جسټس او ستا وزیر اعظم پې فخر کوي وایي موږ اسیه رها کړه د دې نه اخوا نور سی ته په غریبانانو پسې شوی چېرته څه نیک سړی میلاو شي رسول الله په موږ ډېر احسانات دي د رسول الله مینه د خلقو په زړه کې ننوتې ده او د رسول الله د برکته دا دین موږ ته راغلی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بعضې کارونه نشو کولی الله ورته د صحابو ټیم پرووایډ کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هر قسم له په هیومن لیول باندې حالات رالل او ما تاته په انساني بنیاد باندې د هغې پریکټیکل ډیمانسټریشن وکړو ولې د الله رسول ته دین خوولو او دین کولو اس نے ہمیں دین بتانا بھی تھا اور دین سمجھانا بھی تھا یوازې خوول خو نو کنه پریکټیکل ډیمانسټریشن پکارو د دې وجې نه د دین دپاره کله رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مونځ کې خطا شو د الله رسوله په مونځ کې خطا کېدل خو حضرت وی انسا کله زمانه ییر شي یا زمانه ییر کړی شو ځکه چې تا ته د سجده سهوي چل وښیي رسول الله صلی الله علیه وسلم په سفر روان دی او چاته وی زمونږ به څوک زمونږ به څوک نن څوکیداري وکړي بلال راپاسې وایي چې زه به وکړم او چې کله ټول وده شي نو بلال هم وده شي رضی الله تعالی عنه چې کله دواړه وده شي او نور یې راپاسئ نو د سهار مونځ قضا شو که نه نو حضرت وی زه یې موده کړم ادی مې وکړی بلاله دا ولې بلال وی چې ته چا وده کړی وی هغه زه وده کړی وم دا ولې تا ته دا ښیي چې که مونځ د نه قضا شو که نه انور د باندې راوخت نو رسول الله ورسره بیا څه چل کړی نو مونځ یې څنګه کړی و امامتۍ یې کړی و که بې امامتۍ یې کړی او بیا یې بانګې ویلی او که نه یې ویلی
نو تا د دې سبق ښوو دپاره دغه اوده کېدل دا ډېر زیات ضروري و. د سجدې سهوې د ښوو دپاره په مانځه کې رکعتونه خطا کېدل دا هم ډېر ضروري و. خو بغاوت د رسول الله وسلم په زمانه کې صحابي نشو کولی، ځکه چې بغاوت یې کوه جو مرتد کېدو. نو د مرتد خپل احکام دي، خو د باغي د احکامو د ښوو دپاره د حضرت علی رضی الله عنه خدمات افر کړل. نو خلقو بغاوت وکړو، د باغي سره به څنګه سلوک کې دا یې تا ته وښول. د صحابو ټیم دومره د اخلاص مظاهره وکړه چې نیکي نه د ګناهونو چل، د ګناه سره بیا هاو ټو ډیل وید اټ، چې ګناه دې وکړو نو بیا به څه کې بیا ځان سزا ته پیش کول، هغې پریکټیکل ډیمانسټریشن یې هم درته وکړو چې تا ته دین میلاو شي. په ګناهونو کې د ټولو نه غټ ګناه چې غټ سزا یې ده هغه زنا دی. سړي دا غونې زیږ زیږ شي چې ته یو سړی بار ته راوباسې او د سواړی په ګراونډ کې د کالج په ګراونډ کې ودرې او بیا خلکو ته وایي چې په ګټو یې ولی او وایي سر وله مه ولی دې نه غټ سزا بله نشته. او چې څو پورې هغه مړ شوی نه وي، خو صحابو دغه قرباني م ورکړه. یو نارینه دی معاذ ابن مالک رضی الله تعالی عنه، هغه وایي چې ما کړی دی بدکاري، وایي لکه پولیس نشته او دغه نشته، خفیه ایجنسیز نشته او انویسټیګیشن والا هم څه ته ولې لیونی شوی؟ هغه وایي نه چې ما کړی دی. هغه وایي تا چې کوم په قرآن کې یا په حدیث کې د رجم کومه سزا مقرر کړې وه د هغې پریکټیکل ډیمانسټریشن دپاره زه خپل خدمات افر کوم. دا مطلب شو چې خلقو ته پته ولګي معاذ ابن مالک ته بیا څه میلاویږي. معاذ ابن مالک رضی الله تعالی عنه چې کله خلق پې راږدي او خلق یې په ګټو ولي او هغه بیا په هغې کې وفات کیږي، نو ګوره د دې نه بله غټه قرباني نشي کېدی. خو ما تا ته یې ثابته کړه چې رجم سزا به څنګه ورکې او د رجم د سزا نه بل ثابتېږي. دوه تنه په لار روان دي، دواړه صحابه دي، یو بل ته یو عامه معمولي خبره وکړه. دا معمولي خبره موږ هم ته ورکوو، ویې لکه خدای د باندې پردی اچولی وې. ولې دی الوې؟ دا یو روټین تبصره ده چې عام سړی کوي، هغه هم دا تبصره وکړه او بیا ورته وایي کتے کې موت مر گیا، د سپي په مرګ د ځان وواژو. او دغه الفاظ رسول الله اوري او د الله رسول ورته هېڅ نه وایي. لږ ساعت مخې ته ځي، هغې کسانو ته وایي یاره دا پورې مرداره خر پروت دی، ورشئ غوښه ترې وخورئ. عام سړي که تا ته وایي چې ورشه د مردارې نه غوښه وخوره، ته به حیران شې چې د الله رسول درته وایي. هغې وایي حضرت دا خو ډېره ناروا نه ده. هغه ورته وایي فما نلتما من عرض اخیکما، دا ستاسو دا رور چې اوس موږ په ګټو باندې ویشتو او مړ شو، د ده په بېعزتۍ کې چې کوم الفاظ تاسو وویې د هغې نه دغه غوښه خوړل ښه دي. هغې ته دې احساس وشو. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زه یې نه ما چې هغه د جنت په وادو کې سیل کوي. یې مطلب دا چې معاذ ابن مالک داسې توبه ایستلې ده، داسې پریکټیکل خدمات یې افر کړي دي چې امت ته فل دغه شي. دا خو د سزاګانو خبره شوه. هم دغه نارینه په ځای غامیدیه راځي، هغه زنانه ده، هغه وایي حضرت ما نه ګناه شوی دی، په ما باندې پریکټیکلی امپلیمنټ کا. حضرت اخوا دی خوا کوي، ورته وایي چې ضعیبه او خیر دی. هغه ورته په خېټه دی ماشوم دی، دې سره بیا څه کوو؟ بیا ورپسې پولیس نه لیږي او هغه ورته بیا وایي چې کله راشي وایي وړوکی خو وشو. هغه ورته بیا وایي چې دا وړوکی دی چې تا مونږ ووجنو نو دی به څه کوي؟ هغه ورته وایي چې دی د خوراک شي. هغه غامیدیه په خپل خدمات افر کوي چې ستا په قرآن کې او ستا په حدیث کې د سزا کومه ده او تا مقرر کړې ده، د هغې پریکټیکل امپلیمنټیشن په موږ وکړه چې امت ته بیا وروستو څه پرابلم نه وي. حضرت ورته وایي چې ښځه ټیک ته چې راغلی او نه قلاریږي، نو چې کله خلق په ګټو ولي غامیدیه، نو د هغې چې کله یو خس وینه په خالد ابن ولید لګي، نو سړي لقار ورشي. نو خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه وایي ستا داسې وکم، ستا داسې وشو. رسول الله ورته وایي خالده ته خبر نه یې، دې داسې توبه ایستلې ده چې کو چونګي والا او ټیکس والا صاحب مکسن، دا چې په هغه باندې دا ټیکس میکس چې اخلي، دا کسان که فرض که دا چوبه وباسي، دا عشري چې ورته موږ وایو، دا میرزا صاحب چې ورته موږ وایو، پټواري چې ورته موږ وایو، که دی دا توبه وباسي نو به خدای معاف کړي. ګوره څومره خطرناکه خبره ده. د دې نه دا پته ولګېده چې کوم خلق په OPD کې ناسي او 2 روپۍ ټیکټ یو 10 روپۍ او ته په جیب کې اچوي، کوم خلق په ټیکس په هغې ځغه باندې ناستي، چونګي باندې ناستي، او کوم خلق ټال ټیکس باندې ناستي او عشري چې ورته موږ وی او موږ چې به ورته وی چې په دې لارې باندې ځي او دا خلق چې دی دې ځای نه ځي، دا دغه کوي، دا چونګې ورکوي. دغه کسان کو فرض کا د 10 روپو په ځای 100 واخلي، دا دومره بدنام دي او د الله په نزد دومره ګناهګار دي
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زنا یې ښځې کړی دی وایي که دغه ګناه دی وکړو که نه که دی دا توبه ویسته نو دی به هم خدای معاف کړي. مطلب دا دومره خطرناک دی چې په خلقو په معاملاتو کې چې کوم خلق په ټیکسونو باندې او یا په پیسو باندې په اخیستو د سرکار دپاره مقرري او د دوو په ځای لس اخلي او اته جیب ته غورځي او دوه حکومت ته کوي یا رسید نه ورکوي هغه ورکوي نو د هغې ګناه هغه زیاتوالی ته معلوم شو. د دې نه دا پته ولګېده چې دا څومره خطرناک دی خو د صحابو د احساس ته. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وایي حضرت موږ د دې جنازه وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ته نه خبر عمره دې زنانه داسې توبه ایستلې ده چې د مدینې د اویاو کسو دپاره پوره ده. یو طرف ته موږ ته د ګناه د کولو د ګناه د سزا ته ځان سبجیکټ کولو بیا د هغې ګناه په سزا په امپلیمنټ کېدو باندې په نافظ کېدو باندې د هغې فایده یعنې مغفرت حاصلولو هغه فول ډیمانسټریشن او هغه فول تشریح او هغه فول نظام ماته ته وښو. وی دا خو څه کې دا خو سزا وه که نه دا خو ګناه د دشمنۍ چل درته م ښیم. صحابو دومره قرباني وکړه چې په منځ کې اختلاف راشي په منځ کې جګړه راشي په اپس کې به څه کوئ. دا سیاسي پارټۍ دي نن سړی په یو پارټۍ کې سبا په بله کې نن د دې صفت کوي بیا هغې ته کنزل کوي. دی وایي غم خادم ورسره ختم دی. د الله د رسول صحابو دوره قرباني تا ته درکړه چې راشه چې تا ته د مخالفت چل وښیو. حضرت علی رضی الله عنه نه دغه کار واغست. حضرت علی رضی الله عنه خپل ته ویلی چې خدمات یې افر کړل او حضرت علی رضی الله عنه خلیفه دی او جنگ یې د چا سره جوړ شو د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها سره. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها چې کله خپله فوجونه رالی چونکې هغه ډیټرماینډ هغه په خپله خبره کلکه ده چې د عثمان قاتلان نیول پکار دی او خبره ټیک ده او علی رضی الله عنه په خپله خبره کلک دی چې زه خو یې نیسم خو ټایم خو راکوی که نه یو مې ترې نیولی او ثابت نه شو. محمد بن ابي بکر د حضرت ابوبکر صدیق زوی او راننوتی و په عثمان صاحب پسې خو چې عثمان صاحب ورته ویې بچیا که پلار دې خبر شو چې د عثمان ووژن ډېر بدن خفه شي نو هغه شاته شو. اوس هغه اصل کسان نیولو دپاره خو لږ ټایم راکوي دی په خپله نیتونو کې د هېچا څه شک نشته نیتونه د ټولو په حقه دي خو ګوره جنگ دی جنگ داسې نه دی چې د کنزلو جنگ دی یا د وخلو جنگ دی. 100,000 کسان پکې مړو 100,000 دا به یا صحابو یا به تابعینو ځکه چې دغه وخت حضرت علی رضی الله عنه 100,000 کسان په یو جنگ کې مري او حضرت عایشه رضی الله عنها فوج یو طرف ته د علی فوج بل طرف ته خو د دوستۍ د خپلوۍ د سابقه مثال ته ګوره. حضرت علی رضی الله عنه په مخالفت کې چې کوم فوج دی د عایشې رضی الله عنها سره زبیر دی زبیر رضی الله عنه زبیر رضی الله عنه ته علی 2 ویلی شي ځکه چې مخکې کمې غذاګانې شوي نو یا علی بادري ښوولې ده یا زبیر رضی الله عنهما. چې مرحب وجلو نو علی مخکې شو چې یاسر وجلو نو زبیر مخکې شو. دا ډېر نرانو ادا د یو بل ډېر خپلو او اکثر په مهماتو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې علی او زبیر یو ځای تللي وو. نو حضرت علی رضی الله عنه د دې ځای نه اواز وکړي زبیره هغه وایي ها جي وایي لږ را دې خوا کېږي نه دا اوس جنګ دی. وایي ولې نه. زبیر حضرت علی رضی الله عنه ته مخامخ شو دواړه یو ځای شو. حضرت مولانا ذکریا رحمت الله علیه کې چې معانقه یې وکړه حضرت علی رضی الله عنه ورته یو خبره کوي وایي زبیره یاد دي دي وایي څه دا اوس جنګ دی وایي زبیره یاد دي دي وایي څه وایي هغه ما ته چې لاس په لاس کې ورکړو رسول الله مخې له راغی او رسول الله موږ ته وی تا ته وی چې زبیره په علي مینې وی تا ورته چې او وی چې یو پیره به په ناقره د خلاف ته جنګېږي. اوهو زبیر ته چې ور یاد شو وایي د انګل فیصله یې وکړه چې دا خو واقعي او بیا هغه زبیر واپس شو چې واپس شو په هغې فوج کې یو کس پسې شاته روانو وی زبیره چېرته ځې وی بس واپس ځم وی زه رسره ځم چې لارې د ماسپښین د مانځه وخت شو وی مونځ کو وی کوو که نه چې په مانځه کې وواجو. زبیر رضی الله تعالی عنه هلته کې وفات شو یا هلته کې شهید شو په ظلم باندې او حضرت علی رضی الله عنه چې کله جنگ شروع شو 20,000 کسان پکې مړه شو خو د هغې باوجود علي وګټله او د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها فوج بایله. پته ولګېده چې د عایشې رضی الله تعالی عنها د هغه چې سورلي چې ده جمل وخته وي دې ته جنګي جمل ځکه وایي هغه ارتاو شوی دی علي عایشه به زخمي شوي. رسول الله حضرت علی رضی الله عنه زر خپل فوج نه چې د ملګری او د عایشې ورور محمد بن ابي بکر رضی الله عنه ولېږو ورشه د خورکۍ تپوس وکړه د مور تپوس وکړه او بیا په خپله ورغې ویې مورې امهات المؤمنین مورې تا ته خو څه تکلیف نه در رسېدلی هغې ویې خدای دې ته معاف کړي ده ورته ویې خدای دې ته معاف کړي. ګوره او بیا یې د کلي ښځې د هغې علاقې چې کومې قیمتي زنانه راجمع کړې چې عایشه په خیر سره کور ته بوځئ چا ورته وی چې موږ جنګ ګټلی دی موږ خو دا دغه کوو مریان کوو یا یې وجنو. حضرت علی رضی الله عنه ته ډېره خوږه خبره وکړه ویې لکه په تاسو کې څوک دي چې عایشه به خپله وینځه کړي نو ټولو وی نستغفر الله
توبه عایشه به چا وینځئ؟ نو حضرت علی ورته وایي استغفر الله، زما دې هم توبه. دا خو زما وروڼه و، زما نه خفه و، زما سره یې جنګ وکړو، 100 زره پکې هغه دې مړه شو، او دا کم کسانو چې پوه شو او موږ ونیول، دې ته اسیران وایي. دا زموږ غلامان نه دي، موږ سره به دوباره بیعت وکړي. دا د هغې بیهیویر او د هغې مخالفینو سره. مقتولین ګوري، یو پکې طلحه زوی دی، ابن طلحه محمد بن حضرت علی پیژني. په ځای دی چې کنزل ویلو کې حضرت علی رضی الله عنه ته ګوري، وی ګوره څومره قیمتي سړی وی، څومره ښکلي ښکلي منځونه به دې کول، څومره دې په اړ کې به روجې نیوې، د اړ د روجو نیونکي خاونده په څه حاله مړ شي، الله دې په ستا مغفرت نصیب کړي. گویا کې د هغې مړي هم قدر وکړو او د هغوی هم قدر وکړو. او بیا دا حضرت علی رضی الله عنه د مخالفینو سره څنګه عمل کوي، دغه هم وګاټو، هم په عزت یې هغه رسخت کړل او اعلان یې وکړو چې نه به پکې څوک مریی کوو، نه به څوک وجنو، نه به د چا نه پردې اوچتو. دا ګوره د مخالف سره به د جنګ په حالت کې هغه جنګ نه څنګه عمل کوي. صحابو موږ ته دا مخول چې کله حضرت علی رضی الله عنه د معاویه رضی الله عنه سره ګډه وډه راله، دې ته صفین وی جنګ به یې د ورځې کوه، د شپې به یې مړي ښخول. خو دا طرف به تلل، هغو سره به یې مړي ښخول، او هغوی به راتلل د دې سره به یې مړي ښخول. که سره بیلچه یې سخصور ضرورتونه یو بل له به وړل. په حضرت معاویه رضی الله عنه پسې قیصر روم خط راولېږو، مونږ خبر شوي وو علي ستانه نه قلاریږي. حضرت معاویه رضی الله عنه غیرت دومره اوچاو شو، ورته وی نصرانی کتے و عیسائی سپیا، ته د علي خلاف په ما پسې راځې، که تا ما په علي حمله وکړه، زه اوس د علي سره شاملېږم، ستا خلاف به جنګېږم. ته چې د کوم قسطنطنیه د اسلام آباد چې ورته موږ استنبول وایو، دا د ترکیې چې کوم دارالخلافه ده د استنبول په هغې وخت کې دی، ته چې د کوم ځای مشر یې، اسے کوئله بنا دونګه. حضرت معاویه رضی الله عنه فیصله کول غواړي، کیس راغی، ځکه چې د قاضیانو مو دا اوس د ده په شام باندې قبضه ده او د علي حکومت نه مني. خو چې کله کیس داسې سیریس راغی، مثلا دا یو سړی او د خپلې ښځې سره بل سړی ونیو او یې واجو، نو د وجلو بدل دی چې دی ووجني. خو معاویه رضی الله عنه یاره دا خو سپیشل کیس دی، نو په دې کې خو زموږ ذهن کار نه کوي. نو خپل ملګري ابو موسی اشعري رضی الله عنه ته وایي د علي رضی الله عنه سره رابطه وکړه چې په دې کیس کې موږ څه چلو کوو. مطلب دا چې د هغه فتوا او د هغه خبرې په خپل ځای کې امپلیمنټ کوي. نو تا ته د ګناه او د ګناه د کولو او د ګناه نه پس د سختترین توبې ایستو چې هغه د رجم په صورت کې، د لاس پرې کولو په صورت کې، د هغې چلو مو ښوو، او تا ته د دشمنۍ د کولو او په دشمنۍ کې اپس ته یو بل د احترام کولو او د یو بل د بېعزتۍ نه کولو هم چلو ښودو. د دې وجې نه په موږ باندې احسان د چا دی؟ د الله دی، د رسول الله دی، د صحابو دی. دې وجې نه الله موږ ته ویلو الحمدلله الذي انزل على عبده الكتاب. ټول تعریفونه پازیټیو چې څه دي هغه د هغه سره دي، ځکه چې ستاسو سره ډېر ښه دا کړي چې کتاب یې درکړی. او دا کتاب څه دی؟ ولم یجعل له عوجا. د چا چې خپه چې کږئ که نه هغه له کوږ پیزار پکاري، خو ستا خپه او ستا ذهن نیغ پکار دی. نو نیغ قرآن یې رالیږلی دی دپاره د دې خبرې چې کم خلق غلط کارونه کوي په هغې باندې یو سخت عذاب را روان دی، او کم خلق چې ټیک کارونه کوي هغې له الله د آخرت داسې ګټه لیکلې ده چې هغه به همیشه همیشه. ما ستا دپاره په ذهن کې دا پکار ده چې هر وخت موږ ته د صحابو احسان را یادیږي او هر وخت موږ ته د رسول الله احسان را یادیږي، او موږ په عامو خبرو کې په خلقو دا الزام نه لګو چې دې سړي توهین رسالت کړی، ځکه چې هر سړی چې د هغه یو خاص ایمان پڑھ کیږي وہ یہ تصور ہی نہیں کر سکتا کہ میں توہین رسالت کروں گا. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.